د خصاله نړۍ د اونیز خبرونه کې نن له سیمې او نړۍ بلابل ریپورتونه او مطالب لرو. پایلې هم له امریکا کوو. امریکا کې د ډونالد ټرمپ ولسمشرۍ له پایله اوس یوه اونۍ پوره شوه. د دوشنبه په ورځ امریکا د آرام سمندر د دواړو غاړو شراکت له تړونه وویسته چې ټي ټي پی بولي. دا د آسیا آرام سمندر سیمې هیوادونو سوداګریز تړون دی. دا حیرانوونکې نه وه. د لوړاندې پر ګڼ هیوادیزې آزادې سوداګرۍ نیوکې کولې. اوس په دې اړه هم خبرې کېږي چې چین ښایي د تړون کې د امریکا ځای ونیسي. ولسمشر ټرمپ وایي غواړي له هر هیواد سره بیل سوداګریز تړون ولري. دای دا هم غواړي چې له مکسیکو او کاناډا سره د شمالي امریکا د آزادې سوداګرۍ د تړون په هکله هم له سره خبرې وکړي. دا تړون په 1994 کال کې د امریکا، کاناډا او مکسیکو ترمنځ لاسلیک او پلی شو. هر کال د مکسیکو او امریکا ترمنځ دغه د 502 میلیارد ډالرو دوړخیزه سوداګري کې د مکسیکو شاوخوا 80% صادرات امریکا ته ورزي. ولسمشر ټرمپ د پنځشنبه په ورځ په دې اړه داسې وویل: I will not allow the taxpayers زبا هیڅ کله د دې اجازه ورنکړم چې یو امریکایي او یا هم مالیه ورکوونکې په دې نیمګړی تړون کې ونډه واخلي. د دې پر ځای د شمالي امریکا د سوداګرۍ تړون باید ډیر کلونه په خوا منل شوی وي. خو ټول سیاستوال په نورو خبرو بوخت وو. د ولسمشر ټرمپ د خبرو ته په خبرګون کې د چهارشنبه په ورځ د نیویارک وال سټریټ د ونډو بازار یو نوې ریکارډ درلود او د داو جونز صنعتي برخه د لومړي ځل لپاره له 20,000 نمرو لوړه شوه. او له دې هیلو سره چې د ولسمشر ټرمپ تګلارې به د امریکا اقتصاد ته وده ورکړي، اس اند پی 1500 او ناسداک هم له نویو لوړو نمرو برخمن وو. خو دا ټول پرمختګونه هغه مهال آرام شول چې د ډونالد ټرمپ ویاند ویل ولسمشر به له مکسیکو په ورتلونکو وارداتو 40% مالیه لوړوي چې پیسې د دواړو هیوادونو ترمنځ د دیوال پر جوړولو ولګوي. خو امریکا کې د مکسیکو په خوانی سفیر ارټورو ساروکان بیا وایي د بلتون له لارې نه، چې دای وایي دواړه ګاونډي هیوادونه په ګډه لوی کارونه کولی شي. د چې له بي بي سي سره خبرې کولې ویل د دواړو هیوادونو ترمنځ د ورځنۍ دوالخیز سوداګرۍ ارزښت سلګونه میلیون ډالر ته رسیږي او دا اړیکه باید همداسې روان وي. Absolutely these two countries بالکل دا دواړه هیوادونه سره تړلې دي او مجبور دي چې یو ځای بریالي شي. د یو ناکامېدل د بل ناکامېدل دي. موږ هر ورځ له یو بل سره 1.1 میلیارد ډالر سوداګري کوو. تر 15 میلیونه مکسیکویان په امریکا کې اوسیږي او 1.2 میلیونه امریکایان مکسیکو کې دي. نو دا مهمه ده چې دا دواړه هیواد هغه څه چې موږ له تیرو 60 کلونو راهیسې کوو روان وساتي. غرکیږي به نه، خو ډېر اغېز به پرې ولري. د امریکا پر اقتصاد به یې هم اغېز پرېوزي. په یاد مو وی چې د امریکا 6 میلیونه دندې مخامخ له مکسیکو سره پر سوداګرۍ تړلې دي. نو هغه ولسمشر چې په امریکا کې خلکو ته د دندو په جوړولو یواک واخیست ک نفټا له منځه یوسي، نو 6 میلیونه امریکایي دندې به ورسره له منځه لاړې شي. امریکا کې د مکسیکو په خوانی سفیر ارټورو ساروکان وو. د بریتانیا لومړی وزیر تریزا مې او د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان انقره کې د خبرو پر مهال د 125 میلیون ډالر په ارزښت د دفاع تړون لاسلیک کړی دی. دغه تړون لمخې چې د ترکیه جنگي الوتکو ته به پرمختګ ورکول کی، کله چې بریتانیا له اروپایي ټولنې وتو ته چمتو کیږي، خی 200 میلیارد ډالریزو تړونونو ته لار هواره کړي. مېرمن مې تیر جولای له ناکامې کودتا ورسته د خپل ماتړ ژمنه کړې، خو بشري حقوقو ته په درناوي د ترکیه پر دندې هم ټینګار کړی دی. ورزو افغانستان ته افغان حکومت ویلي دغه هیواد کې د پولیو یا ګوزان ناروغي کنټرول کړي، یا دغه ناروغي کنټرول کړي او ډیر ژر به له منځه یوسي. په دې اړه نور جزئیات یا مثلا نور تفصیل که غواړی وایوري د بي بي سي په پښتو مخامنۍ راډیو خبرونه کې اوریدل شي چې نن پکې سپین تڼۍ در سره ملګری دی. دغه خبرونه زمونږ د هر مقام د کابل پر وخت د اوونی مو او د غرض پیښور پر اتو بجو پیلي. نو هیله ده هیرمونی شي وایوري. امریکا کې د مکسیکو په خوانی سفیر خبرې خو موارد ورزوس بیرته افغانستان کې تمیږي چې د برېښنا شرکت د سبان د 55 میلیون ډالر په ارزښت د لوګر، پکتیا او خوست ولایتونو لپاره د برېښنا تړونونه لاسلیک کړي، چې په دې سره به لسګونه زره وګړي له برېښنا برخمن شي. افغانستان اوس مهال 80% برېښنا له بهر واردوي او 40% بیا په کور دننه تولیدي. کابل کې اری احمد زئی د برېښنا شرکت د خبرنیزو چارو له مشر ښاغلي وحیدالله توحیدی سره برېښنا ته د لاسرسي په اړه خبرې کړي دي. په ټول افغانستان کې حدودا 1,250,000 څه کم او ډیر
مشترک لرو چې یوازې په کابل کې 1500 مشترک کیږي او په ولایتو کې پرته د نورستان څخه او پرته د پکتیکا څخه نور ټول ولایت کې موږ برېښنا لرو په مرکزونو کې دا برېښنا البته یو سای وارداتي برېښنا ده یو سای خپل د تولید د افغانستان دی او بل سای هم د ډیزل د نوې تړون لمخې 1500 مشترک به په جنوب شرقي سیمو کې له برېښنا برخمن شي دغه برېښنا له کومو لارو تامینېږي دغه برېښنا د ترکمنستان څخه د واردېدونکو برېښنا یو برخه ده چې 500 کیلو ولټ لاین دی چې 1000 میگا واټ برېښنا افغانستان ته واردوي د دغه د برېښنا د وصل سره به د 2013 په اخیری ربع کې تقریبا 2.3 میلیونه کورنۍ نوی برېښنا سره به ونخلول شي او کېدای شي چې د ولایت وایم تقریبا 14 ولایت او 2-3 سرور غټه ولسوالۍ به دې سره ونخلول شي همدارس دغه برېښنا به کابل کې سلپسله کې چې اوس کابل کې 15% برېښنا لرو د ولسوالۍ سره دا به د برېښنا څخه برخمن شي په سلجساته توګه همدارس د مرکزی ولایت لکه بامیان د کندی همدارنګه پنشیر د نجراب او غوربند لوی ولسوالۍ د پروان ځینې کورنۍ کابل میدان وردک غزنی زابل کندهار لوګر خوست او پکتیا او پکتیکا کې به دا برېښنا البته ویشل شي که دره ته ووایي چې عملی کار کله پیلېږي او د هغو سیمو خلک له برېښنا نه څه وخت ګټه پورته کولی شي عملی کار اعتبار د نن نه پیل شو د توزیعي شبکې یعنی لاین یا ترانسمیشن لاین دا تر پکتیا تر خوست پورې رسیدلی غټ پایې غټ لاینونه ټول رسیدلې دي تر خوست پورې تکمیل شوی دی کاري اوس توزیعي شبکه ده یعنی شبکې جوړیږي چې کلیو بانډو خر ته موږ برېښنا ورکوو د افغانستان د برېښنا شرکت د خبرندوی چارو مشر وحید الله توحیدی و چې لاری احمد زئی سره خبرې کولې د اقتصاد نننۍ خبرونه کې مو داونی همدومره لرل